د ولسمشری مانی وای انن ولسمشر غنی ته د هغو زندانی طالبانو لس پارل کېدو چې په افغانستان کې د محاکمو لخوا په اعدام محکوم شوی دی. خو په دغه لس کې د جلال الدین حقانی د زوی انس حقانی نوم نشته. د ولسمشر د ویان مرستیال شاه حسین مرتضوی په کابل کې د حکومت له نورو ویاندانو سره یو ځای ګډ خبری کانفرنس ته وویل. ولسمشر غنی تیره اونۍ عدلي او قضایي ارګانونو ته حکم کړی و چې د ټولو هغو طالب زندانیانو دوسیې دې له سره وڅېړل شي چې پرې د اعدام حکم شوی و. مرتضوی وویل هدف دا و چې حکمونه څومره عادلانه دي. د ولسمشر د ویان مرستیال وویل همدا چې نن ولسمشر ته د اعدام کیدونکو طالب زندانیانو لست وسپارل شي نو د خپلې ژمنې په اساس به یې په توشې لاس پورې کړي. بلخوا د ولسمشر د ویان مرستیال پاکستان ته د قطر د طالبانو د پلاوي تک د پوښتنې وړ وباله او ویل چې طالبانو ویلي چې دغه پلاوی د کډوالو او د سرحداتو د وضعیت د معلومولو لپاره پاکستان ته لیږلی. محکوموي او داسې رویه افغان حکومت نشي منلی. بلخوا د افغانستان د دفاع وزارت البته ویان د دولت وزیري ویل د نویو جنگي تیاریو په اساس به شپینی عملیات لا هم زیات شي. د دغې وینا نه وروسته د دې هدایتونو نه وروسته کاملا زموږ استخبارات زموږ کشپی ارګانونه په دې باندې کار کوي چې څنګه وکولی شي چې موږ د شپې د عملیاتو نه نور هم ګټه پورته کولی شو. موږ وغواړو هغه سر ګروپان قومندانان چې د مخالفینو دي د هغوی په هکله باندې دقیق معلومات واخلو او هغه مخکې د دې نه چې عمل وکړي موږ هغوی له منځه ویسو. په ورته وخت کې د اجرایه ریاست د ویان مرستیال وایي چې اجرایه رئیس به د می په میاشت کې د تاجکستان، چین او ترکیه ته سفرونه وکړي. تاجکستان کې به د کاسا زر برېښنایي پروژې په پرانیسته کې ګډون وکړي او چین کې به هم درې اقتصادي هوکړه لیکونه لاسلیک کړي.